وضو بیس میر فنکاران هنرمند زمون درمیان ناستی انشاء الله هر فنکار برازی تاسو ته خپل آئیټم کوي تاسو ته پرفارم کوي زه تمه لرم اله لرم چې د خوندورې خپرونې به تاسو خوند اخلئ خو په دې هیله چې تاسو د لاسونو پړکا یا د جذبه زمونږ لپاره ډېره ضروري دوستانو ځکه چې ستاسو د لاسونه زمونږ د دې ملګرو لپاره ډېر ضروري دي نو خوشي ده د دې وخت په نور نه خرابو ځکه چې مخ پروګرام به مخ وړاندې بوزو جی پروګرام به مخ په وړاندې بوزو مونږ سره یو ډېر ښه سندرغاړی یو نوی سندرغاړی دی زه به ضرور وایم چې غریب ډېرې خواریانې کړي دي او هغه خواریانې نن خورشید د هغه ځای ونیسو ډېر زیات محنت یې کړی دی انشاءالله دا ملګري به د هغه آواز ضرور خوښوي دوستانو بالکل به تاسو د هغه آواز ډېر زیات خوښوي نو مینهوالو ستاسو په درنو چرچکو کې زه زمان بلنه ورکو عثمان بنگش Put your hands together, it's showtime. दकली योजने तेरा वाला खुली दादकली योजने सुमरना जवली दादकली योजने सुमरना जवली दादकली योजने तेरा वाला खुली दादकली योजने तेरा वाला खुली दादकली योजने दखली
والله كلي دادك لي يوجني ديره والله كلي دادك لي يوجني سمرنا زولي دادك لي يوجني سمرنا زولي دادك لي يوجني ديره والله كلي دادك لي يوجني ديره والله كلي دادك لي يوجني